बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में स्टार्ट करियो पे एनवायरमेंटल केमिस्ट्री की चैप्टर 2 वाटर हो पदे की ननने वीडियो लेक्चर जमन सर दे मेथड्स फॉर रिमूविंग अ परमानेंट हार्डनेस previous lecture the temporary water چې کوم hardness हो د هغه د removing د فار ویډیو اپلوډ شوی و نننې ویډیو لیکچر د permanent hardness د دې د ریموف کولو طریقې به موږ وایو خو یو امپورټنت خبره دا یا ساتئ چې په کوم ځای کې نوم permanent راځي نو د permanent مقصد دا دی چې دا به همیشه وي permanent مقصد دا به همیشه وي خو دلته چې زمونږ سره دا کم permanent hardness of water دی نو دا به په بوایلینګ په ذریعہ باندې د هیټ په ذریعہ باندې نه ریموف کیږي ځکه چې د هیټ په ذریعہ باندې د دې کمپاوند بریکینګ ډیکمپوزیشن نه کیږي او دا د کیمیکل په ذریعہ باندې دا ریموف کیدی شي نو که فرض کا دلته دا پرمننت ورډ راغلی دی نو دا مس لیډینګ شوی دی یا تاسو داسې ویلی شئ چې مینلی دا پرمننت یوز شوی د چا لپاره دی دا د بوایلینګ لپاره دا د هیټینګ لپاره یوز شوی دی خو که فرض کا تاسو دا میتھډ وای by using chemical نو بیا د دې هارډنس پرمننت چې کوم هارډنس دی دا هم ریموف کیدی شي دا خبره ذهن کې نوټ خو پرمننت هارډنس دا به څنګه ریموف کیږي چې کله من کیمیکلز راواخلو او د پرمننت په دې واټر کې چې دا کم پرمننت هارډنس پروډوس شوی دی دا کیمیکل به موږ واټر ته ورواچو کم کیمیکل چې کم کیمیکل دا پرمننت هارډنس ریموف کوي دغه کیمیکل به وسوایو هغه کیمیکل څه چل کوي دغه کیمیکل داس چل کوي چې کله موږ د واټر ته ورواچو لکه فور ایگزامپل دا زمون سره یو ګلاس دی او په دې ګلاس کې زمون سره څه موجود دي واټر موجود دي خو دا واټر زمون سره کم واټر دي دا زمون سره هارد دي خو پرمننت هارد دي سری پرمننت هارد دي دا پوینټ نوٹ کړئ دا سری پرمننت هارد واټر دي نو په دې کې موږ داسې کیمیکل ورواچو لکه فور ایگزامپل ما داسې فور ایگزامپل څه کیمیکل راغسي دي هغه راته وایم چې کم کیمیکل دي دا کیمیکل موږ وراچو نو الریډي دا چې کم سالټ دا کم هارډنس چې پروډوس کړي او په دې واټر کې نو سالوبل سالټ نو دا کیمیکل څه چل کوي د دې سالټ سره ریاکشن وکړي د دې سالوبل سالټ سره او داسې یو نوې سالټ جوړ کړي چې هغه انسالوبل ان واټر وي او واټر کې کم هارډنس وي هغه هم ریموف کی په دې طریقه باندې بیا زمون سره دا وایي ستې په پریویس لیکچر کې موږ دا خبره کړې و چې زمون سره کم هارډنس اف واټر دی هغه د کیلشیم کلوراید ته وجه نه دی یا د میګنیشیم کلوراید ته وجه نه دی یا د کیلشیم سلفیټ ته وجه نه دی یا د میګنیشیم سلفیټ ته وجه نه دی دا داسې کیمیکلی دا داسې سالټ سي چې دا کله موږ په واټر کې ورواچو اوبو ته ورواچو نو دا یو پرمننت هارډنس په واټر کې پیدا کوي او دا پرمننت هارډنس به په بوایلینګ نه ریموف کیږي تھرو کیمیکل دا ریموف کیږي دا misleading پوینټ دا پوینټ یاد ساتئ په دې کې اولنی نمبر زمون سره سره by using washing soda موږ څه ته وایو Na2CO3 ته د موږ washing soda وایو یا ورته سوډیم کاربونیټ وایي څه وایي واشنګ سوډا سوډیم کاربونیټ ته موږ واشنګ سوډا وایو ٹھیک شو واشنګ سوډا خو پیژنئ کنه واشنګ انزل سوډا مین د انزلو د پاره چې کوم صرف یوز کی یا ته موږ واشنګ سوډا وایو ٹھیک شو ها چې کله موږ دا فور ایگزامپل دا مخ یو دغه راوځو دا ما یو ګلاس راوځو سپوز چې په دې ګلاس کې زمون سره پرمننت چې کوم هارد واټر دی هغه کې موجود دي او دې ته موږ څه ورواچو موږ دې ته دا کیمیکل ورواچو فار ایگزامپل اسی مثال وایم چې په دې ګلاس کې دا څه موجود وو دا سالټ سالوبل موږ ورته دا واشنګ سوډا ورواچو څه دې ته موږ واشنګ سوډا وایي چې واشنګ سوډا ورته ورواچو نو دا کیلشیم کاربونیټ ته دا څه کیلشیم کلوراید چې کوم دی دا به کیلشیم کاربونیټ کنورټ کی او NaCl دا به کنورټ کی دا کیلشیم کاربونیټ دا زمون سره فرد داسې یو سالټ دی چې دا بیا سوی دا بیا انسولبل ان واټر دی میز پریسیپیټیشن PPT به جوړ شي PPT مقصد دا چې داسې سال به یو نه جوړ شي چې هغه بیرته دوباره واټر انسولبل دی او که فرض که دا واټر سالوبل وي دا واټر زمون سره سالوبل وي نو دا څه چل کوي دا هارډنس نه پروډوس کوي دا کمپلیټلی سالوبل سالټ سي او دا نارمل سالټ سي نو د دې سالټس د وجې نه هارډنس په واټر کې نه راځي دا پوینټ یاد ساتئ
یا که فار ایگزامپل په دغه سولوشن کې په دغه واټر کې دا سالت موجود وي او موږ ته واشنګ سوډا ور واچو نو بیا به میګنیشیم کاربونیټ جوړي او دا میګنیشیم کاربونیټ دا زموږ سره داسې یو سالت چې دا به هم په پی پی ټي پام کې لاندې کینی یخته کینی یعنی پریسپیټیشن ریاکشن به وشي او لاندې به کینی پریسپیټیشن ریاکشن څه ته وایي چې دوه سالوبل سالت لکه دام سالت او دام سالت دا دواړه موږ میکس کو او یو نوی سالت جوړ شي دا یو نوی سالت جوړ شو او دغه نوی سالت بیا فردر سوي په واټر کې نه سلف کېږي نو دا په واټر کې نه سلف کې دی ریاکشن ته پریسپیټیشن ریاکشن ویل شي نو څه چل وشي چې کله دا ورواچو موږ دیتا په دې کې هارډنس په واټر کې پروډوس کړي نو دا څه کوي دا واشنګ سوډا باندې دی واټر نه پرمننت هارډنس وباسي نو غوري په دې کې به دا په پریسپیټیټ پامپ کې جوړ شي دا ان اس ال به جوړ شي نو دا زموږ سره هارډنس د دې نه ریموو شو یا فار ایگزامپل کیلشیم یا میګنیشیم سلفیټ فی یا یعنی په دې واټر کې د دې میګنیشیم سلفیټ یا د دې کیلشیم سلفیټ د وجه نه واټر هارډ شوی دی اگین موږ تاسو راځو سوډیم سوډیم کاربونیټس یا ته واشنګ سوډا وای چې دا ته موږ کړه ورواچو نو دا سوډیم کاربونیټ دا د کیلشیم سلفیټ سره یا د میګنیشیم سلفیټ سره ریاکشن وکي یا کیلشیم کفرس کا د کیلشیم سلفیټ سره ریاکشن وکي کیلشیم کاربونیټ به جوړږي او کفرس کا د میګنیشیم د کې دا میګنیشیم سلفیټ هارډنس دا سالت پکې موجود نو میګنیشیم سلفیټ به جوړ کی او دا دواړه زمون سره سری دا زمون سره دواړه په پریسپیټیشن فارم کې په پی پی ټي فارم کې با لاندې یخته کینی یعنی په سالټ فارم کې با لاندې یخ کې کینی او دا فارمیشن با هموشي نو موږ بس چل کوم موږ با ترو کیمیکل د کیمیکل په ذریعہ باندې با موږ سری موو کو د کیمیکل په ذریعہ باندې با موږ په دې د واټر کې چې کوم هارډنس کم کیمیکل موجود دي او د دې کوم کیمیکل د وجه نه چې کوم هارډنس راغلی دی نو په هغه کې اولنې نمبر ټایپ موږ ویلو چې ترو واشنګ سوډا د دې په ذریعہ باندې به موږ دا پرمننت هارډنس څه کوو ریموو کولی شو نو دلته چې را کوم ریموول موجود دی نو دا کوم پرمننت هارډنس چې کوم دی دا ریموو کیږي نو دا ریموو کول مقصد د دې سره مقصد دا دی چې ترو کیمیکل د کیمیکل په ذریعہ باندې به موږ څه کوو ریموو کوو د دې نه علاوه په بل میتھډ باندې دا ریموو کیږي فار ایگزامپل زموږ سره چې کوم بوایلینګ موږ ویل دویم نمبر پرمننت هارډنس که فرض که په واټر کې موجود وي نو د دې لپاره دویم نمبر میتھډ یوز کیږي آین ایکسچینج میتھډ آین خو تاسو پیژنئ آین مقصد سره لکه فار ایگزامپل یو اټم دی یا ګروپ اف اټم دی په دې باندې پازیټیو چارج وي یا نیگیټیو چارج وي دې ته موږ آین وایو ٹھیک شو لکه فار ایگزامپل کیلشیم آین شو میګنیشیم آین شو دا زموږ سره سره یا سوډیم آین شو ٹھیک شو د دې نه علاوه نورم هایدروجن آین شو دا زموږ سره سری یا سلفیټ آین شو یا کلورایډ آین شو دې ته موږ آین وایو ایکسچینج مقصد سره مقصد دا دی چې یو برازي او بل بری موف کی یو بس چل کوي یو برازي دلته ایکسچینج تبذر ریپلیسمنٹ ولیکم سبا ورته ولیکم ریپلیسمنٹ مقصد دا دی چې یو آین برازي او بل آین با ریموف کینو ځکه وته ایکسچینج وای او دا به سو کی دا به آین وای او میتھډ مقصد میتھډ طریقه خو په دې ځکه کې دا یو پوینټ ساتي چې په آین ایکسچینج میتھډ کې یو زمون سره یو کیمیکل یوز کیږي هغه ته موږ زیولایټ وایو څور ته موږ وایو زیولایټ دا زیولایټ نیچرلی اکرینګ سوډیم الومینیم سیلیکیټس دی سوډیم دا یو فارمولا ده سوډیم الومینیم سیلیکیټ دی دا څه هو خدا نیچرلی دا زمون سره سوډیم الومینیم سیلیکیټ دی خدا زمون سره موجود وي په وایټ پاوډر فارم کې په کوم فارم کې موجود وي په وایټ پاوډر فارم کې یعنی په وړه فارم کې زموږ سره موجود وي وایټ فارم کې وي ٹھیک شو کرسټلاین سالډ دی کوم سالډ دی دا زموږ سره زیولایټ چې کوم دی دا کرسټلاین سالډ دی خو دا امپورټنت خبره ده چې اټ از پریپیر بای ارټیفیشلی دا ارټیفیشلی هم پریپیر کیږي مینلی مینز ارټیفیشلی دا پریپیر کیږي دا زیولایټ مقصد د دې دا دی چې مینلی دا یوز کیږي په انډستریز کې نو په انډستریز کې دا زیولایټ ارټیفیشلی څه کوي پروډوس کوي ها یعنی په انډستریز کې په دې زیولایټ په ذریعہ باندې په واټر کې چې کوم پرمننت هارډنس دی هغه ته ریموو کوي لکه فار ایگزامپل زمون سره یو ګلاس په دغه کې وبدي په دغه کې زمون سره یا کیلشیم سلفیټ یا میګنیشیم سلفیټ د دې کیلشیم سلفیټ د وجنا او د دې میګنیشیم سلفیټ د وجنا پرمننت هارډنس راغلی دی
ټیک شو د اوبو کې پرمننت هارډنس راغلی نو دې ته به موږ څه ور واچو دې ته به موږ زیولایټ ور واچو نو د زیولایټ ته د څه ته د سوډیم الومینیم سیلیکیټ چې کوم زیولایټ دی دې زیولایټ ته شارټ کټ موږ سوډیم زیولایټ وایو او دا موږ لیکو په دې طریقه باندې سوډیم زیولایټ شارټ کټ وته دا نه وایو چې کله سوډیم زیولایټ موږ د کیلشیم سلفیټ ته یا د میګنیشیم سلفیټ ته ورواچو نو دا څه چلو کې په دې زیولایټ کې چې راکم سوډیم دی دا سوډیم څه چل کې دا کیلشیم ریپلیس کی یا دلته د زیولایټ کې چې راکم سوډیم دی دا میګنیشیم ریپلیس کی نو څه شي کیلشیم په ځای باندې کیلشیم ریپلیس کی سوډیم ریپلیس کی سوډیم ریموو شي نو کیلشیم زیولایټ جوړ شي او څه جوړ شي دلته زمون سره دا دغه چې کوم دی SO4 آینز په فارم کې زمون سره څه شي فري شي اصل کې زمون سره کیلشیم زیولایټ او میګنیشیم زیولایټ جوړ شي نو چې کیلشیم زیولایټ جوړ شي دا خو زمون سره سو دا زمون سره داسې سالټ سو چې دا واټر سالوبل دا واټر سو دا سالټس واټر کې سالف کېدو او دی با په واټر کې یو هارډنس پروډوس کو سره پروډوس کو هارډنس پروډوس کو خو چې کله ته موږ سوډیم زیولایټ ورواچو نو دا سوډیم زیولایټ څه چلو کو دی آین ایکسچینج وکړي آین ایکسچینج څنګه وکړو په دې ځکه کې چې کم کیلشیم دی کم میګنیشیم دی دا کیلشیم میګنیشیم ریپلیس شو غره دا کیلشیم میګنیشیم ریپلیس شو پس چا باندې ریپلیس شو په سوډیم باندې ریپلیس شو پچا باندې په سوډیم نو Na2SO4 جوړ شو Na2SO4 جوړ شو او Na2SO4 خو تاسو ته پته را چې Na2SO4 دا زمون سره سره دا هارډنس نه پروډوس کوي په واټر کې نو دلته چې راکم زمون سره دغه راغی زمون سره کم پروډکټس راغلو نو دغه پروډکټس لکه فار ایگزامپل زمون سره کیلشیم زیولایټ راغی میګنیشیم زیولایټ راغی نو دا کیلشیم میګنیشیم زیولایټ یا زمون سره دا بسوي دا بوس ان سالبل وي دا بوس په واټر کې نه سالف کیږي insoluble means precipitation به جوړ شي موږ په سٹارټ کې دا خبره کړې و چې کله موږ پرمننت هارډنس ریموو کوو نو موږ به کیمیکل استعمالو دا کیمیکل بسوي دا به په دې واټر ته موږ وراچو د دې نه به موږ پرمننت هارډنس وباسو خو دا به داسې فارم ته کنورټ کیږي چې دا به فردر په واټر کې نه سالف کیږي دا یو پوینټ یا ساتي خو دلته یو امپورټنت خبره ده چې زموږ سره Na2SO4 یعنی سوډیم زیولایټ inactive when they regenerate که فرض کا دا regeneration دا به inactive وي دا به active نه وي دا further reaction نشي کولای خو دا موږ active کولای شو لکه څنګه دا further پیدا شي لکه فار ایگزامپل زمون سره کیلشیم زیولایټ دی سنه زمون سره کیلشیم زیولایټ دی دا کیلشیم زیولایټ فار ایگزامپل ریاکشن وکړي د چا سره پلس Na2SO4 سره د سوډیم سلفیټ سره نو دا به څه چل کوي دا به څه کوي چې دا آین ایکسچینج به وشي چې آین ایکسچینج وشي نو څه به جوړ شي سوډیم زیولایټ به جوړ شي سوډیم زیولایټ به جوړ شي چې کله سوډیم زیولایټ جوړ شو د دې نه به جوړ شي CaSO4 پلس بل به څه جوړ شي CaSO4 خو زمون کار د چا سره سوډیم زیولایټ سره نو دا سوډیم زیولایټ ریجنریټ شو څه شو ریجنریټ شو نو چې کفرس کا د سوډیم زیولایټ دوباره ریجنریټ شو نو دا بیا زمون سره ان اکټیو وي دا به اکټیو نه او اکټیو کېدی بیرته شي څنګه اکټیو کېدای شي چې کله موږ دا سترونګ انیشیل چې کوم سولوشن موږ جوړ کو دا هغه ته موږ راچو نو دا به دوباره اکټیو شي فردر ریپریشن کې بیا تاسو استعمالول شي دا زموږ سره داسې میتھډز وو چې په دې په ذریعہ باندې با کفرس کا پوبو کې کم پرمننت هارډنس هغه به موږ سکو ریموو کولای شو یو زموږ سره سره بای یوزینګ واشینګ سوډا او دویم نمبر زموږ سره سره آین ایکسچینج میتھډ دې تر آین ایکسچینج میتھډ زکه وي چې په دې کې آین ایکسچینج کیږي د یوزینګ نه آین بل څه کې تزي زکه وته آین ایکسچینج میتھډ وای